سخکال د جنوري میاشت کې د رشته کې د تړلې شوې د پخوانی وزیر اعظم بنظیر بوټو او د پخوانی صدر آصف علي زرداري مشر لور بختاور بوټو زرداري په کور کې زوی زیږیدل دي چې ورسره آصف علي زرداري نکاح او بلاول بوټو ماما جوړ شوی دی. بختاور بوټو زرداري په خپل ټویټ کې تصدیق کړی دی چې د هغې په کور کې د 10 اکتوبر زوی زیږیدل دي. د پخوانی وزیر اعظم بنظیر بوټو او آصف علي زرداري لور په 1 جنوري 2021 کې پاکستانی نجات دوبۍ د صنعتکار محمود چودري سره د واده په رشته کې تړلې شوې وه او د هغې د واده دستوره تر 1 هفتې جاري وه.